Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we may cheer up. Mumunanras day una central gi for kimiake kumulai ti bandi basgaro. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai ti khayuj sa pegalai ti. Mulai ti ghilsat. Da pando sa de mun halam wadu mekdar day de katli wahid ki. De mahalil de katli wahid ki. د مون حرام وادو مقدار ته مولالټی راکی او د مولالټی واحدات چې پام د وسره کوم تاسو ویلی کو اداله د مون حرام وادو مولونه تقسیمه پرام ډول کیلو ګرام مولونه مول تقسیم پر 11 mol taksim por miligram dai wahidat te aw mulal gul zati dai mulal chi dai ya pam do sa de munhala mawadu de muluno te adat dai de mahlul de 1 kilogram ke 1 kilogram mahlul ke de mun haram wa do de muluno ta data mulal ya leke yani kana ni rasi goliku chimul por kilogram e barat baina mulal tsaha de mulal ichi di para par muluna mukhtalif formula utalan yo formula de mulal ichi di para da dai cm aksar ke kaje rasi bol chimta asta de mun haram wa do ما اغل کول شي وو مولو نر کول شي وو نو ان یعنی د دوی د مولو نو ته عادت و ار اخلو د دوی پر کتلی باندې وایڅ کو وی شو بای خود د کتلا او څه باندې دا خپل کیلو ګرام باندې او بل دویمه کټګوري کې فارمول دا سم لرو چې ام م سی مساوی ده مولانو چې مساوی کیږي د منحله موادو کتلا زرګې زرګرام په هغه صورت کې چې د محلول کتله موږ تاسو ته په ګرامونو باندې ورکول شوې زرګې مونال تقسیمې د منحله مادې مالیکولي کتله زرګې ایم زبر د محلول پر کتلې باندې او فارمولې دا سم لرو خو دلته وګخې دا ایم زبر چې دا هم پر ګرامونو باندې کچېرته مناسب ولول چې دا پر کیلو ګرام باندې او په فارمول لاندې ولیکې دا سی ولیکې چې د منحله موادو کتله زر به زر معنی کوي مولر ورکې سره تقسیمې د مادې مالیکولي کتله زر به ام زبر خدا ام زبر په څه باندې دا په کیلو ګرام باندې نو تاسو د دې ګروپ اړوند څه استفاده کولای شئ ورکول یو څو مثالونه پکې ښایو مثال په ډول زر لیکم کچیرتا د سرکی تیزابو شپاد مولا په 2 کیلو ګرام محلول کې حل شوی تاسو مولا لیتی پیدا کړئ مثال کدی سرکی تیزابو شپاد مولا په 2 کیلو ګرام اوبو کې حل شوی مولالټی پیدا کړي سلوالی پیدا کړو بیا مرسو موږ تاسو لاندې فارمول لاس لرو کله چې موږ تاسو کتلام او مولونه پر پرشوی دي دغه فارمول مې استفاده کړو چې د مون حرام وادو مولونه مول تقسیمې د دوی پر څه باندې د دوی پر کتلا ایم زبر یعنی کیلو ګرام باندې وکړه لاندې ولیکې څو مولونه دي شپږ مولونه دي مون حرام وادو شپږ مولونه وکړه دا تقسیم کوي پر څو کیلو ګرام باندې پر 2 کیلو ګرام باندې ویشي 2 کیلو ګرام شپږ تقسیم پر 2 3 کیږي مول پر کیلو ګرام دا
مولل کیږي مولل نو دا درې مولل نامه ده هرڅه درې مولل راځي یا رکلو د سوډیم هایدروکساید مقدار رکلې کچیرته مثال په ډول سره د سوډیم هایدروکساید مون اتیا ګرام ولرو اتیا ګرام سوډیم هایدروکساید راغلو په اوی کې حل کوو په څلور کیلو ګرام اوبو کې حل کوو تاسو څه پیدا کړئ مولالیتی پیدا کړئ اوس نو ولی پیدا کړو مولالیتی بیا هم داسې لیکو چې سیم د دوی مساوي ده د دغه فارمولې استفاده کړو ایم ضرب مولال تقسیم پر مالیکولی کتلا ضرب ایم ضرب کو پر کیلو ګرام دغه فارمولې استفاده وکړئ نو ایم ګروپ له خپل چا څخه باندې اتیا ګرام باندې ضرب ملال کے تقسیم دے آر ون دما دے پر مالیکولی کتلا چنگا سلوی ضرب ایم زبر معلوم دے چنگا سلور کلو گرام دے دا سو کے دا پر لفظ تقسیم کے دا پر لفظ تقسیم دا پر سلور اتا پر سلور بان تقسیم کے دو پشی دو ادھر سوال جواب مصیب شی دعا مولل سا دعا مولل سا او یک تاسو ته د جوړولو طریقې وونه وونه چې عملی تاسو یو مونلا محلول جوړ کړئ سره ولوي جوړوي زه غواړم چې د سلفوریک اسید یو مونل محلول په عملی ډول سره جوړ کړم څه کوم د دې لپاره زه سلفوریک اسید باید ولرم اړوند محلول کتله باید یو کیلو ګرامي یو کیلو ګرام اوبه مې راخستې دي په یو لوښي کې مې اچولې دي راغلم ورته یو مول سلفوریک اسید به څومره کیږي دا به اته نوي ګرامه رخلې اته نوي ګرام دا به رخلې په دې کې به واچوي په یو کیلو ګرام اوبه کې اوس د دغه محلول غلظته به څه وایي یو مول نه محلول به ورته وایي یا زه غواړم چې پام ډول سره د هغه یو محلول جوړ کړم د سوډیم هایدروکساید یو مولر محلول جوړوم څه ډول به جوړوم د دغه سوډیم هایدروکساید اوبه یو مول رخلم یو مول یعنی څلوېښت ګرامه کیږي دا به رخلې د محلول یو کیلو ګرام اوبو ته به یې انواکې یو کیلو ګرام اوبو ته دې ته یې انواکه نو دغه محلول غلظت څه وایي دغه محلول غلظت ته یو مول نه وایي دا یو مول نه محلول شو نو د جوړولو طریقې پر دې ډول نو د دې خاطر چې موږ راتلون کې موضوع لګره ته اسانه وي په یو شی باندې رڼا اچوم موضوع بیا راتلون کې ورس کې تشریح کوو معادل کتنه باید موږ تاسو معادل ګرام وزن خیو دا باید سبا ورځ درس لپاره موږ تاسو ته وي نو معادل کتنه راخلم معادله کتلا چې کله موږ تاسو پیژنو د یوې مادې مالیکولي کتلا به روښانه د دوی پر مؤثر ولانس باندې به ویشي معادل ګرام کتلا چې دی یا معادل ګرام وزن چې دی دا د یوې مادې لپاره مساوي دی مالیکولي کتلا تقسیم پر مؤثر ولانس د مؤثر ولانس څخه هدف په مختلف مرکبونو کې مختلف اتومونه دي مؤثر ولانس په الکلیو کې دا کې بیا د او ایچ شمیر دی په تیزابو کې خاصا په غیر عضوي تیزابو کې په غیر عضوي تیزابونو کې بیا د هایدروجن د اتومونو شمیر دی او زوی تیزابو کی بیا د کاربوکسیلو د گروپونو شمیر دی او پومالو کی بیا د فلیز بلانس دی لکه مثال په ډول سره زه څه ډول کړلی شم چې د یوې مادې معادلې کتلا پیدا کړم بلې په ډول زه سلفوریک اسید وخورم H2SO
offer. Edi mo mare pili katla reply, promosa bilas bandu ay tesim ka. Mare pili katla edi manu madu atene video, atene. Da buru klay promosa bilas ay tesim ka. Hai do jenus mir dar do sumra day. Hai do jenus mir dua day no promosa bilas ham sumra show. Promosa bilas ham dua show. No da por dua niu bisa. Da o masayu shi da sumra sra. Nu țăluie sără măsăviși. Nu visar fărigăsit-o, mă adile ca la măsăvișul ăla, nu țăluie sără. Iar visar pe două sără, ză de calcium hydroxide-o mă adile ca la păiera ca or. Ce rol îl păiera ca? Calcium hydroxide. E de mare plic ca la bruclăm, un măsăr vedeați pe orte ușă. Ca eu îl dic ca la păiera ca da țăluie tău țumră, își fără două deși, geamă e doar. Dabushi salur des salur des salur salur avia salur avia dui mari kuli katla salur avia mari kuli katla shwa aim sho moasar vilans tumra dai moasar vilans kata sovor sai da de uish de grupun sh mer dua dai no moasar vilans ham tumra sho dua sh paso vai taksim ko da por du banda taksim ki da bu yau ke da bu dre ke da shi uo Но уводиш се шва, уводиш се, му оставиш. Но таа разлука да спориме, по кое да спадам, да.